وما كان قولهم اس تعليم دي بل قسم اخلاق دام خيستا اخلاق دي تولي كي الدعاء في وقت القتال دغه مخکنی پیغمبرانو دا غوی مرګی کله چې په جنگ کې د کافر سره مخامخ کېدل نو دا دعا به کوله تاسو هم کوئ دا دعا ده په میدان قتال کې او بل تیر شوه سوره بقره کې کړه ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين د طالوت او د جالوت په واقع کې تیر شو بل دا د مجاهدینو دعاګانې وما كان قولهم او نو وینا د دې مجاهدینو الا ان مگردا قالوا جدي دا ویل ربنا اغفر لنا اے زمون ربا بخنو کم تا زنو بنا زمون دو گناونو و اسرافنا او زمون د زیاتی فی امرنا فکار د دین زمون کې یلا کم نہ کم اسراف شوی من کبیره گنا یا تجاوز د نبی دی طاعت نه مونږ وکړو مخالفت را نو شو د امر د رسول حکم را نه مات شکو حد کې غیت اشاره ده کړه یلا دارت معاف وثبت اقدامنا ويا الله مضبوط كزم قدمنا دي معنى ده ثبتنا على دينك وخبط دينك كلك زكا ابن جوزي رحمه الله زاد المسير كوي فإن الثابت على دينه ثابت في حربه سوك جب الدين كلك إنو اللي في ميدان جنك كلك مدد يوش وانصرنا ويا الله منصر مدد وكا من لغلب راك على القوم الكافرين فقوم كافران باندي فآتاهم الله وصدن تذكر كي دي دعا قبوليك شلر دي دعا قبولك فآتاهم الله نورك الله بيتا ثواب الدنيا بدل الدنيا وحسن ثواب الآخرة وخيست بدل الآخرة الدنيا ثواب من الله ورك أسشير قطاد رحم الله فرمي أغمدد مددنه سرعه ابن جريج رحم الله فرمائے الغنیمہ اللہ الغنیمت ورک دنیا کی دے دنیا ثواب ش او خیستہ ثواب دا آخرت و جنت دے و اجر و مغفرت دے واللہ واللہ چھ دے يحب المحسنین مینہ کئی دا خیستہ عمل کون قصر یا ایوہ الذین آمنو تعلیم دے دا بالقسم خیستہ اخلاق دل تو اس تحذیر ذکر کئی دے اطاعت الكفار دا کافر خبر گورا ونمانے دا انسان تباہ کئی بے بغور توانیان شو اے ایمان والا وین تو تیعو اللذین کتاسو خبرو من لدا اکسانو کفرو جی کافران دی یردوکم تاسو با مگرزی علا آقابکم ستاسو پا پندو باندے پا پندو باندے پا مگرزی من دا دین عن الجیحادی والی ایمان جیحاد و دی ایمان نبا موارا مرتد بانکی کافر خبر ممن فتن قلیبو خاسرین نو بگرزی تاسو زلیلان توانیان بشی زلیل بشی غط طوان بوچا بل الله بلك الله چه مولاكم استاس مولا دے دیکھ تسلی دا اللہ مرگرے دے زان کلک کئی دا اللہ پا مدد یقینو کئی او پا دین کلکش بل الله مولاكم بلك الله تلا استاس مولا دے مولا مانا کردی دا ابن جوزی رحم اللہ زاد المسیر کی اے ولیكم ینصرکم علیم ستاسو ولی دی اللہ تاسو تب غلبہ درکی با دی کافر باندی فستغنو عمو والات الكفار نزانوی بی پرواکی دی کافر دو دوستانی وہو او دا اللہ چی دی خیر الناصری دیر غرد مدد کون کن دی خست مدد اللہ کی سننقی فی قلوب الذین کفر الرعب بما اشرکو باللہ اس مثال روڑی دی ولایت و دی نصرت د الله رب العالمين چې الله رب العالمين څنګه مدد کوي ته وګور مشرکان چې کله د احد جنگ د میدان نه روان شو کنه مکی طرف ته تلل یو د مسلا په کړه کې وځي سره روان شو صحابه زخمیان او تکلیف کیو او دوی سره روان شو په دې لار کې یو بل ته ویل خپېمان شو الکه اذا موږ لاسن چلوک قتلتموهم تاسو دا مسلمان قتلول قتلول حتى اذا لم يبق الا الشرذمه تركتموه چې
چې تر دې پورې چې دا کافر او د مسلمانانو موږ قتل کړ او دومره تکلیف سره مخامخ او یو وړه ډله پاتې شوه، یعنی اکثر زخمیان هم شو، نو پرې مخو راځئ چې بېرته ورپسې واپس شو، ځکه مسلمانان خو لږ وسط سو دوی درې زرو یو بل ته یې ویلې ارجعوا راځئ چې واپس شو. فاستأصلوهم، د مسلمانانو مکمل جرم ختم کړئ چې پاتې نه شو. دا خبرې یو بل ته په لاره باندې وکړه چې څنګه راواپس کېده، الله یې په زړه کې صحیح راواچوله. الله رب العالمین خو ډېر غیرت کوي په مؤمنانو باندې، الله رب العالمین یې زړه کې روب ورواچوه، یو بل ته پرېږده مڼه هسې نه چې اوس چېرته نور کسان راغلي، یا کېدای شي موږ شکست وکړو، پرېږده بس په همدې حال خلي ځي چې ځو. نو ځکه الله فرمایي هدایت الله نازل سنلقي زردهم ورغرزوا في قلوب الذين فزروا دعا كسانو كي كفروا جي كافران دي الرعب رعب دا مسلمان. الله فرمائي دا مسلمانان دا رعب من دا كافر بدي زلك ورج. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي حديث كي رازي ما تالا پنور پیغمبران و عزماء امت پنور امتون فضيلت را کرده دي. نبي يو حديث كي شفق ذكر کرده دي دیر دی فضیلتونه په دی اوریس کې شپږه فضیلت علی الانبیاء بست، په نور انبیاء مال الله شپږ فضیلتونه راکړي. نیو یې په کې ذکر کړه ادا دې نو سر کو بر رعب مسیره شهر، ما سره مدد کړې شوې ده پر رعب باندې د یوم یاش په مزل باندې. زموږ نبی کې دومره رعب، دشمن ته یوم یاش مزل لا پاتې، یا حمله ته لا یوم یاش پاتې و، او یوم یاش مخکې الله دا پړه کې ير راوست لړزیده به خوب به وتښتېده چې محمد را روان دی صلی الله علیه وسلم، او مرګري را روان دی. سره دې تعداد یې کم خو ایماني قوت و ده. د الله پاک بیا په دې مؤمن کې غټ رعب اچوي. څومره چې په انسان کې د تقوای ایماني مضبوطي عقیدې مضبوطه وي، دومره الله په دې کې رعب ډېر واچوي. دا قانون دی. الله فرمایي دا رعب مې د کافرو په زړه کې ولې اچول، ځکه دا مشرکان دي کنه. چرته د ګټې نه یریږي، چرته د ونې نه یریږي، چرته د جنډې عبادت، څوک د قبر عبادت کوي، دکې بس ایمان دي. بما اشرکوا فسبب د دې چې دوی برخدار جوړ کړي دي بالله، د الله تعالی سره، ځکه دوی د الله سره برخداران جوړ کړي. ما هغه څوک یې سره برخداران کړي، لم ينزل به، چې الله نه دی نازل کړی د هغه په شراکت باندې سلطانا کم دلیل. الله ما سره هغه څه شریکان کړي چې ما په دلیل نه رالېږلي، ما سره شریکان نشته. د دې شرک د لاسه د مشرک پړ کې الله ورغچ و ماواهم النار او زید ورته د دې اور د جهنم دی. په دې عقیده الله دې جهنم ته ځي. و بئس مثوى الظالمين، او ډیر بد او ناکار زید د دې رکی دود پار د ظالمانو. ولقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم باذنه، اوس د الله رب العالمین یو بل خبره کوي دې چې ګور الله تاسو سره خپل وعده پوره کړی ده. دی کوم د منافقانو یو اعتراض دا غي جواب چې په دې وحد کې تاسو سره ولې مدد ونه شو، چې دا پیغمبر په حق دی او د عملګری په حق دی، نو څنګه الله مدد ونه کړل؟ دا ولې دا تکلیف ولې راغی، دا عظمت ولې راغی؟ دلته جواب دا دی چې الله رب العالمین خو اوله کې خپله وعده پوره کړل، اوله کې مدد راغی. مدد راغو دشمن منډه وواله باقاعده. الله فرمایي تاسو کو لسمه به خندې شروع کړ دا اول، خو چې کله تاسو د نبی حکم مات کو خبره بدله شو، خبره تاسو طرف نه بدله شو، الله طرف نه خدام وعده پوره شو. ندلته په دې آیت کې اولنې حال ذکر کړي چې کله مسلمانان ته الله فتح ورکړ په وحد کې، خو چې کله هغه 50 کسان چې د الله نبی ودرول او هغه نسلوېخ کسان راکوز شو د نبی امر مات شو، بیا فتح په سبب بدله شو فهزيمته وشكسته. دلت الله استمرك ولقد صدقكم الله، او يقينا پورا کړی تاسو سره الله وعده او خپل وعده وعده پورا کړ کنه چې زما مدد کوم، ملائک ورا لېګم، خو چې صبر او تقوایی، صبر تقوا شرط لګولې کنه، تاسو صبر ونه کړ کنه، بي صبرې کنه وشو کنه. اذ تحسونهم، کله چې تاسو غوي وجل باذنی په حکم د الله باندې، الله په حکم مول وجل الله سوا د فرق صحابه او چې څنګه زمونږ د مشرکان دا لخر یو بل سم خامخ شپ او حد میدان، په دې اوله کې چې موږ څنګه حمله وکړله
ودي مشرکان داسې منډي وایي چې ارسه په دې میدان کې پرې خو نو الله وعده پروک لکنه منډي ورکړه دشمن لا شکست ورکړه مسلمان غالب شي نل رب العالمین وعده پوره کړل مشرکان منډه واخسته شکست سامان تی پاتې شو حتی تر دې پورې چې ستاسو د لاسه کمزوري پیدا شو حتی تر دې پورې دا فشلتم چې تاسو کمزوري شوئ وتنازعتم او تاسو اختلاف وکړلو فی الامر په امر د نبی صلی الله علیه وسلم کې تاسو د پیغمبر د امر خلاف کمزوري مو کړل او تنازع اغم وکړل فی الامر نه مراد د امر رسول صلی الله علیه وسلم دی کی اشاره ده د عبد الله بن جبیر رضی الله تعالی عنہ چې کوم 50 کسانو کنه هغه واقعیت اشاره کړ تر دې پورې چې تاسو کو ګره اختلاف و چاغو ته ویل ګره مکو زیږي الله نبی ما ته ویل چې سو پورې ما حکم نه را لېګلې نه برا کو زیږي الله نبی خلا حکم نه را لېګلې مګه وې مرګو ادویل نه مشرکان خلاړو میدان صفا دی او سامان پروت دی او غنیمتونه مرګري راټولې سي چې ورشو ایسا تعاونو دا خبره وکړه سلوی اختصان را کوشش صرف لاس پات نلا فرمای او عصیتم او تاسو خلاف وکړو زما د نبی د حکم خلاف وکړو من بعد ما پس دا غنا اراکم چې تاسو ته خود الله ما غسی زنا تحبون چې تاسو بخول الله را تاسو خو خود چې بخول دا غي په مینه کې سره کوشش اسه شو چې الله دوی ته خو غنیمت ابو حیان رحم الله فرمای دغه رنګ فتح او نصرت او غلبه په کافر امام قرطبی و پس د دینه چې الله تاسو ته هغه سيزونه خو د چستاس خو خو نو بس خلاف مو کړو نو په دې کې چې کوم دی په تاسو امتحان او ازمایش راغی دلته په عبارت دی تقدیر دی منا اختبرتم تاسو باندې ازمایش وکړل شو منکم بعضی ستاسو نه منه وسوکو یرید الدنیا چې غواړي دنیا دا هغه کسانو چې کنده یې پرېښود را کوس الله دوی دنیا اراده کړې دنیا اراده معنی دا نه چې ګوره دا دنیا پرستو بیا چې کوم دی د دې دا کوم پکې شي ځان شنو شهادت خراب شه نه نه دنیا نه مراد د غنیمتونه اراده د دې غنیمت او چې دنیا د غنیمتونه راټول کړي مرګ وروسته الله فرمایي بعضی ستاسو نه خواغو چې وی اراده و د دنیا معنا د غنیمت په طلب کې چې دا غنیمت راټول ومنکم بعض استاسو نه منه غسو کو یرید الاخره چې غوښتو اخرت بعض استاسو اخرت غواړي چې عبد الله بن جبیر دا غسر غلس مرګری پاتې شي دا قلس کس هغه یې نه ټول دنیا دا چې سر زر دین پراتې فل کو زیو چې الله نبی دی الله یې ګوره دوی په اخرت نظر و د نبی صلی الله علیه وسلم حکم ته په انتظار ثم صرفكم بي الله تعالى تاسو واړولي عنهم ذي مشركاننا غور نقشه بدل شو جن اوس پورې تاسو مشرکان زغلول الله اوس مې تاسو واړولي بیا مې تاسو واړولي عنهم ذي مشركاننا ليبتليكم نپار دي چې الله په تاسو ازمایښو کې ولقد عفا عنكم يقينا الله تاسو ما في کړه دا دټ کې ولي ولقد عفا عنكم الى ان يكون ما في پوم دی یو آیت کې دا اګه کسانو د امر د ماتې دوه خبره موکړه چې امر مات کو نه فرمانی موکړه او بیرته الله تعالی د معافی اعلان معافی دا دې لپاره چې کوم د صحابه دشمن بکواسي خله وازنه کې په صحابه بس چې دا چلو کړه دا ځنه پلاس پر مو جوړو او ځنه قاضی مو جوړو د صحابه غله کړه الله وي بس مخالفت وشه په یو اجتهاد خطای کې واقع شو چې زو دې مرګر سره تعاون کوي غنیمت براتو او ما معاف کړی ان شاء الله ما معاف کړی زما ستاسو کار شته زما به څه کار وستا به څه کار خبر خبر ذکر الله اعلان ولقد عفا عنكم طول صحابه الله يقينا الله تعالى تاسو ته معافي کړی دا والله الله چې ذو فضل على المؤمنين خاوند فضل له په مؤمنانو باندې اذ تسعدون ولا تلون على احد داو د صرفكم تفصيل دي چتا سو واړه ولې د دې دشمنان په دې کې چې کوم دی یو بل عصيان یو بل خبره ته اشاره چې د میدان د jihad نه دوی روان شو چرته مدینه ته روان
اذ تسعدون تسعدون دا اسعاد نہ محفوظ دے پمیدانو پکنڈاونو پدرو کتلو تے ویلے کی اذ تسعدون کلے چتا سروان ہوئی د مدینے طرف تا دلتا بازی خلق دی سعود مانا گورا کڑے دا اغا بے بر خطول تو اذ تسعدون کلے چتا سو بر روان ہوئی پا غربانے دا خبر خطا دا بر پا غربانے سکوان اذ تسعدون مانا دا مدینے طرف تروان چو صحابا زکر حالات کی وقت شو مرگری کو گیدا وشو اچانک ان لرا اغا مرگری چکم بیو سلی شو دا بی تذکر روز دیت تکی کله چې تاسو روان شوئ مدینه طرف ته ولا تلونا تاسو شاته نه کتل على احد اچاتا ولا تلونا على احد تاسو یو تن شاته نه کتل اچاتا والرسول رسول صلى الله عليه وسلم چې يدعوكم تاسو ته اوازونه درکول في اخراكم تاسو نه رستو دوی چې مدینه ته روان شو رسول الله صلى الله عليه وسلم اوازونه شروع الی عباد الله الی عباد الله اے زما طرف تراشید اللہ بندگان اسے دیم جو اندیم اللہ نے بچے کے شروع کر فَأَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍ فَأَثَابَكُمْ نُبَدَلْ دَرْكُ اللَّهَ تَعْسُتَ غَمًّا يَوْ غَمْ بِغَمٍ پر سبب دا غمان دے غمان نمرات خو یو غم ندے مانا دیر غمون ہے در کرزکا دا دیر غمون نبی مانا دا فَأَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍ نپا بدل کی درکو تاسو تا اللہ تعالی غم پا سبب دا غم غم په سبب د غم الله ده دې سمانه فاصابکم غم من بغم دا اصاب فاعل الله دې او غم ته ثواب ویلې فاصابکم ثواب ټکی وته ویلې په معنا د بدلی باندې مجازن معنا دا رکه منډم نه واره دې میدان نه خو ثواب بغم من کې د عباده مصاحبت د پاره په معنا د معاده معنا دیک به اشاره د کثرت غم ته الله تعالی تاسو له در کړه غم سره د غم نه من ډیر غمونه در باندې راغ ډیر غمونه در باندې راغ ډیر غمونه دالي شکست هم راغې مرګري هم شهیدان شو د نبی صلی الله علیه وسلم د قتل आवाज هم پکې وشو دغه قبر هم راغې غنیمتونه هم در نه بیرته پاتې شو هر څه پاتې شو ډیر غمونه راجمع شو دغه رنګه دا ټول غمونه د تور سید نه به ته مراد دی کثرت الغم بعضی وی غمم بغم کدا دوی بغم کدا بعد سببیت تا تاسو ته الله تعالی درک په بدل کې غم په سبب د غم باندې معنا دا ده غم الله دل درک کنه غم څه دی د شکست د تکلیف د پریشانی او دا غرنګ د سمره تکلیفونه چې تاسو ته ورسېد دا می دل درکړ به غم من په سبب دا غم چې تاسو نبی ته ورس تاسو نبی سره تاسو پریشان کې چې اته مرګ وزي ګره کوس شو چې را کوس پیغمبر باندې غم رانه نشته تاسو په پیغمبر غم را وسته ما په تاسو غم را وسته غم می درک په سبب دا غم چې تاسو نبی له ورک چې نبی سره سره حکم ما چې خپه شو غم پیرا نه چې په هغه راغلو په تاسو نه را وسته دا غي په سبب می تاسو له غم درک دا غي په سبب می تاسو له خفګان درک ځکه دا قانون دی د دنیا چې په دنیا کې څومره سره د دین او د نبی د امر خلاف کوي دومره ته تکلیف مصیبت رسی او به برکتی راځي و صلی الله فرمایي دا غم دې لولې درک لکه لا تحزنوا لپاره دې چې تاسو غم جن نشئ حلا ما فاتکم فاغ غنیمتونو پسې چې تاسو نه فوت شو ولا ما اصابکم نو پاغ مصیبت باندې چې تاسو ته ورسېد دیر پارش پای پس غم جن نشه لکی لا تحزن دا متعلق پا دی اللام کی لکی لا تحزن پا متعلق دی اللام کی لکی لا کی اقوالی یو دا اثاب کم سر متعلق دی اللہ پا کی زائر زکا دا غم رسیدل و سرخ انسان تا حوزن حاصلی گی نفی کوئی نکی گی دی پر چه غم جن نشه نانو مانا دا دی پر چه غم جن شه غمون ندر که چه غم جن شه ودا معنا ودا لا بك وزايد دي بعض العلماء دا قول كي دوين قول بدي كده دي چه دا متعلق دي اصاب كم سر او لا بك زايد نده خل لا تحزنون مراد دي پاين دا وقت كي ازالة الحزن اللا ودا غم مدل پا غم در كده پارا چرا روانا زمانا كي بي غم جن نشي يعني معنا دا دا تاس پنوش دير غمونا در كده دي دا پارا چه تاس بوز دا غمونا سرادت كي گئي نا اینده با
بے چکم سبب دو جنتا اس کا غم راور اسی دن بے بڑی روتا نا پریشان ہے کہ عدد بشائی وہ یتیم دے جڑا عدد تھی اسے بے بتا اس کی تکلیف ان ساتھ تیر گئی کہ دا مانا درہم قولم پکی چاکڑے اثابکم سر متعلق دے اللہ پکی زائد نا دا خدا غم من نمراد دے موت دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا غی خبر اور ایدل مانا دا دا اللہ تاسول پا بدلہ کی در کے غم من غم غٹ غم سو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگ خبر آورے دا دا غم اللہ درک بی غم من پا سبب دا غم ماننی پا کم غم مانی چی کم تاسو نبی تا خبگان ورس دا قانون دے چی پا وڑو کی پا غٹ غم مانی وڑو کی غم سکی ختمی نمانا دا دا تاسو تا خدا وڑو وڑو غم نورسی دا مرگری شہیدان چھو یو تکلیف راغے بل تکلیف حزیمت تو غنیمت بات دی غم مانی تاسو دیر پریشان ہوئی پریشان ہوئی نو اللہ دل غٹ غم در کچی نبی وفات چھو ناغر صد نہیں ہے لیکن لا تحزن علی ما فات دی دا پار چھو اس غم جن نشی پا غنیمتون پا زیر تاسو نفوت شو چھے لکہ غنیمت پا تندرو لنبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو تاسو چلوش اللہ دی کہ دا حکمت چھے دا آواز کموش کنا دا جڑق میں چھے دل درک چھے دا نبی دا آغا شہادت آواز میں ستاسو غبون تا در ورس دا پراپیگنڈا وشو دی سر آغا وار غمون تاسو نا ٹولی ارشو دا کار میں سر وکڑا او دا غننگا تاسو غم جن نشی پا آغا مصیبت بانی چې تاسو تر رسیدلې یا صحابو نه خپل زخمونه تکلیفونه ټول یې شو چې نبی صلی الله علیه وسلم خبره واوري ځکه الله ولا ما اصابکم حدیث پر چې غم جن نشي په مصیبت چې تاسو ته ورسېد چې مرګری شهیدان شو شکست راغی غنیمت پاتې شو غنیمت پرې ده مرګری پرې ده نبی صلی الله علیه وسلم وفات چې داس چیر وشه نه الله دې کې دا حکمت الله خبر کړ کې حکمت کې والله الله چې خبير خبردار دی بما تعملون په عملونو چې تاسو یې کوئ ثم انزل عليكم من بعد الغم امنتا وصلى فرمائي ثم انزل عليكم من بعد الغم امنا الله اذا غمنا بعد مرباني امن راوس ده قانون دي الله رب العالمين دي مؤمنه ما تكليف مرا ولي وتسلي اسباب ولا بار عبري دير غم بي خد مؤمن ده زوب يستلى راكلك كيوا ده صحابه الكرام ده بار او د مؤمنانو لپاره یو تسلی ده او منافقانو لپاره به دې کې زجر ده ګوره صحابه کرام اندونه تکلیف راغلي او یا کسان شهیدان او د دې باوجود د جنگ په اخره کې په دې احد میدان کې دیوانه خوب راغی په دې وخت چاله خوب ورزي دې وخت سړی خوب تخت او دې باندې الله خوب راوست نشنا کاروش دا کرامت ده د الله نشنا مده دې څه زړه کلک شي ثم انزل بي الله را نازل عليكم بتاسبان من بعد الغم يرسل دي غمنا امنه امن اغه كم امن دي نعاسن پرکالی وا پرکالی د خوب جوټه در باندې را پرکالی ویلې کی نعاس نوم قلیل تا چې اثر یې په دې سر کې راشي سر د باندې درونش ته خوب درا جوټي صحابه وای هلکه بده سي خطرناک ټیم غچاله خوب نو ورزي نه دل جوټه راي سړی خوب تختی اللہ فرمائی ماں دربانی بس دا کارو کرو دا غم نباد مربانی امن راو سا امانتن خو امانتن گورا پا اغزے کی استعمالی گی چی استعمال اغزے کی استعمال دے رہے دی چی خوف زائل شی خو سبب دا خوف موجودی دا کرامتی سبب دا خوف خو کنش کی دیش دشمن بیارش بیا حملہ ہونے کی اور دی باوجود چی دشمن واپس دا عملی خطرہ دا دیل خوب ورزی دس وقتی چیل خوب ورزی دادا الله را طرف نه یو دوی سمدد او دې صدا زړه کله کېد الله فرمای یخشا طائفه چې پټولې یو ډل منکم ساسونا دی خوب او دی پرکاله یو ډل پټولا منه پرکالی په یو ډل د مؤمنان باندې را مراد تی مؤمنان صحابه وی کنا ابو طلحه رضی الله عنه فرمای حدیث د بخاری دی او زما د الله سنا چې دی د څه خوب را راغله د څه بدا تر غرزه ده به به مرو چا بے با خوب راگے تورا باو غرزے بے با میرے اوچھے تا وچی قتل میں بے مرگرو تا فما مننا رجل الا ذقنه فی صدر چی کم مرگری تا گورا مدہ زنے پا دی سینہ پراتا دا زن یو خوب بڑے تو مرگرو مانے خوب راگلے یو عجیبا مندے کارو دادا اللہ رب العالمین طرفنا دے صحابو تا کرامت ورکڑیش زبیر رضی اللہ عنہ دا فرمائی
أرسل الله علينا النوم فما منا رجل إلا ذق نوم في صدره. الله من غني خوب راولي قلو دار مرقلي دازنا قدي سينا براتوا ويتاو قول دسي وجب حال الله ويدت يبلا دلم وذا منافقان أغوي سسير بزان غم ذا غوي بينزق قباحتنا وزكرك وطائفتنا بلا دل وقد أهمتهم يقينا فكر من قلو أبوي لران فسوم خلو زامنا دوی څو صرف د ځان غم چې مړه بس مونږ بچ شو او مونږ تی په امن نور بس کېږي خپل کار دویم دا دی یو ظنون بالله دوی ګمانونه کول په الله باندې غیر الحق غیر د حقنا نا حق ګمانونه ظن الجاهلیه ګمانونه په شان د جاهلیت والا او جاهلیت د ګمانونه په شان ګمانونه کول غلط دی کم دی د الله مدد او دا څنګه مسلمانانو پیغمبر په حق دي چې شکست راو دا ګډې وړې خبرې دا دوی شروع کړل درين دا دي يقولون دا منافقان ويلي هل لنا ايشت دي زمان دا پارا من الامر دا امر نمان دا امدادنا من شيء سيسا مانا كم دا امداد آيا مغلا پا امداد كي سيسشتا مانا نشتا دا استفام انكاري دا او من الامر كي دا امر نمرا دا نصرت و غلبا كم دا چه غلبا و مدد را غير نصرت زمان پا دي كي وي سيسا نشتا قلت تو اي زمان نبي ان الامر يقينا اختيار الغلبي ان الامر يقينا اختيار ده مدد او ده غلبي كله لله ده طول ده الله ده پاره ده ده اختيار ده الله ده چه غلب را ولي مدد را ولي اوز ده دي بل قباحت ذكر كي يخفونا ده منافقان پتئي في انفسهم فقلوا نفسهم كما وخبر لا يبدون لك چنه راخ كارا كيتا تي زمان نبي اے منافقان په ژوند کې هغه خبره پرته ده چې تاسو نه راغله حکم شری هغه باطل ګمان نه دي چې تاسو مخکې ذکر شو یا ته مراد مطلق کفر او منافقت هدي په ژوند کې مرزونه د منافقت او کفر پراته نه پتا ته نه کار بل اعتراض د منافقانو په نظم قباحت یقولون دا منافقان ولو کان لنا من الامر کچرته زمونږ پار من الامر دی اختیار نشه اون سیسد اختیار ما قتلنا ها هنا من بنو وجل کې دې په دې ځای کې دوی خونه دی وجل شي مراد تر دینه سبيان ما قتلنا من نه بو وجل کې دې زمونږه نسب ولا خپلوان کوم چې مؤمنان وغياد مړو زمونږ په خپلوان هم لاړ بیکوز زمونږ اختیار وې کړ بس زمونږ اختیار وې نشته کني په مونږ کې به یو قسم دلته نه وجل شي مونږ سره دی جنگ نه رات کوم دې پیغمبر ملګرتیا وې نه کو نعوذ بالله دا دې غیرتۍ خبرې وکړه الله رب العالمين وتصح وصشر دلته تو صلى الله فرمای ایک تفکر کیوے اے منافقا تب الله اغزیت را وخ کلوے چ کمزے استاد مر نکلے شوے دے دا چ اللہ دا چا پر کمزے نکلے تر عظیم وجنی کن کدا بل دلا سمری دیو ک خپل مرگ مڑی مرگین امب مری اغزی ل وزی او خپل مر کو استمر اللہ فرمای دا کو تفکر کی مر برز چ ما کمزے نکلے اغزی ل برس منافقه ولی اعتراض ما د دوی لپاره د میدان نکلو په تقدیر کې چې دا کم مرګري د تشهیدان ته ولی اعتراض قلت او توه ای زمان نبی لو کنتم کچرته تاسو فی بیوتکم په خپل کورونو کې کتا سو وی لو کنتم فی بیوتکم کچرته تاسو په خپل کورونو کې لبرز الذین مخامخرا وتلی به هغه کسان کتب علیهم القتل چې مقرر کړی شو په هغه باندې قتل چا باندې چې قتل لیکلی شو کم په تقدیر کې دی برا وتلی وي الی مضاجعهما خپل د غرزه دو زینو تا مضاجع څه ته کوم ځای کې انسان اړخ لګیږي را غرزي تخلا دا میدان چې څوک په کور کې والله ولې وزید مرګ لیکلی ستا قضیه کوي الله یې تر سره او باسي ولکه توجه چې زل اړ شغه زه ځکه حدیث کې مرضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چاته چې الله د مرګ لپاره کوم ازمه کری کړی ته اجت پیدا کی زړه کی ستره شو زمان ته کار او روان مرګ په سیدا نه خبر نه دیو جن دا مطلب بالکل غلط دی چې ته تل نه و مړ باندې بس الله بوت په دې لپاره چې ته مرګ نکړې وليمتلی الله دا کار الله وکړ ولی دا وليمتلی دا عطف دی په محذوف عبارت باندې معنی ليقضي الله امره وليمتلی دې لپاره چې الله تعالی خپل کار دغه فیصله وکړي
وليبتلي الله دپارادی چې الله تعالی آزمائش وکي ما دا منافقت فی صدورکم چې تاسو په سینو کې د منافقانو دا خطاب منافقانو ته او دی بل جمله کې اوس خطاب مؤمنانو ته وليمحص الله دپارادی چې صفا کی ما اغه ایمان فی قلوبکم چې تاسو په زړونو کې د مؤمنانو تاسو د سینو الله صفای وکي دا کار الله زکو والله الاجر علیم بذات الصدور پوئے پرازونو د سینو باندې ان الذين تولوا او سبب معنوي ذکر کوي د هزیمت المؤمنین مؤمنان باندې د هزیمت او شکست ولې راغی داغي معنوي سبب او تسلی د صحابه او ته او اعلان د معافین دي ان الذين يقينن غكسان تولوا منكم چوڑی دلی استاسونا یوم انتقل جمعانی پاغ ورزبانی چه مخامق شلی دوڑلی مخامق شلی دو کافر و بلد مومنان فدقا ورزبانی اوڑی دلی استاسونا انما استزل لهم شیطان یقینا خویولی ادویلن شیطان ببعض ما کسبو پا سبب دبازی اغا عملون وچکم بی کڑیو در دید عمل پا سبب بانی دا کار شد اغا سببی مخی ذکر کنا ایک سوباون آیت چ حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما راكم ما تحبون كمزوري موکل اختلاف موکل په امر د نبی کې نافرمانی او درنو شول د امر د نبی شیطان خو یو وسوسه او تواجه ولقد عفى الله عنهم خو يقينا ان لا تلا ما في کړي د دوی ته به ته معفي ویل اغه خبره ته چول اشاره وکړه چې اغه کارونه تاسو کړیو زکه د چل وشه شیطان دته وسوسه واچول وی خو یول نو ګور الله معاف کړی دي صحابه ولقد عفا الله عنهم يقين المعفي کړ الله تعالی دې ټول صحابه وتا ان الله يقين الله غفور حليم بخنه کوم کې صبرناک ذات دې يا ايها الذين امنوا تعلیم دې ادب مؤمنانو ته د دفې د هزیمت لپاره چې بیا انده کې هزیمت او شکست نه راځي او من عدد خصال المنافقين چې د منافقانو د خصلت نزان بچ مانا دا د منافقانو سره تشبیه په اقوالو کې مکوي خاص کر کلمه د لو مې استعمال لکه خلک کچر ته د شي شوه کنه او کچر ته د شي نه وشه او د شي نه د شي موه بس يقدر الله ما شاء فعل لا تقدير کې شي کې يا ايها الذين امنوا ايمان ولا لا تكونوا كالذين مکهږي په شان دا کسانو کفرو چې کفر کړو کفرو نه مراد دي منافقان نو معنا به دې چې کفر پټ کړو په ځړ کې دا معنا ورنکه فرو معنا د نافقو چې کفر پټ کړو وقالو دا منافقان ویل اخوانهم خلورون تا اذا ضربوا لاخوانهم من الخلورون په بار کې وای چې کوم مؤمنان دي مسلمانان دي هغه بار کې اذا ضربوا کله چې وی سفر کوي په ارض پزمکه کې او كانوا غزن یاوی غزا کوم کې د نبی سره غزا لړش دا منافقان سوي لو كانوا عندنا كثرت دوی زمون په خوا کې وي او تلی نه ما ما تو دوی باندې مړه کېدلې او ما قتلو نه بوجلې کېدې مړه زمون نه مانی موږ ته قلار باندې کېنی موږ نن په مړه کېدې نه بوجلې کې الله فرمایي دوی چې دا خبرې کوي کنه لیجعل کلام د عاقبت دی لپاره عاقبت دا دې لیجعل من عاقبت دا دې چې وګرځي الله لیجعل الله عاقبت دا شو چوب گرزی اللہ تعالی ذانکا دوی دا قول حسرتنی و افسوس فی قلوبین دوی پزرنو کے اللہ وی بس صرف دد پزرکی و افسوس دے اللہ رب العالمین دد زرد پزرکی دا افسوس ہو گرزا ہوئی تش افسوس ہو گر دسی بنوی شاید دسی بنوی تش افسوس ہو گئی کاؤس عاقبت دا شد دی کار چی دی بس تش افسوس ہو گئی والله الله چې یحي او یمیت ژوند نک ولا مړ کول کوي والله الله بما تعملون هغه عملونه چې تاسو یې کوي بصیر لیدونکی دی ولئن قتلتم منافقان ته دا شهادت فی سبیل الله ډیر سپک کار ښکارې ده نو الله اوس دې ترغیب ذکر کوي ولئن قتلتم او کچرته وجل شوی تاسو فی سبیل الله په لار د الله کې او متم یا مړ شوی د الله په لار کې په خپل مرګ لمغفرة من الله مخامخا بخنا دا اللہ را طرفنا ورحمتنا ورحمت خیرن دار ارغورده مما يجمعون دا غمالون نجد خلق را جمع کی اللہ ودل خاص رحمت در کی جنت دل طول خلق دا مالون ندا غور بدل دا ولئن متم اس الفاظ دا تسلید
ولئن متم وقتاصم لشو يقتلتم يوم وجل شين ولا إلى الله تحشرون نخام خاد الله ترت وقتاص ورغن كل شيء الله ترت بزي أغتب ورغنش فبما رحمة من الله لنت لهم خطاب ديوس نبي صلى الله عليه وسلم تخطاب شروش وديك عزمة شان دي نبي صلى الله عليه وسلم ودير خيست صفت او دملګرو سره آداب د مشر د پاره وي د دې آداب رعایت او د دې اخلاق لحاظ ډیر ضروری. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې هکې دا نرمي ډیره زیاته الله ورته فرمایي دا زما د رحمت په وجه ته نرم دی. نبی ګوره په رحمت کې چاته محتاج دی الله ته. فبما رحمت من الله پس په سبب د رحمت د طرفه د الله نه دا هغه رحمت په سبب چې د الله تر طرف نه راغلی لنت لهم تنرمی د دې خپل مرګرو لپاره ای زمانه بي لنت لهم اے نبی ته دې مرګرو تنرم ولو كنت فظنا وكثرت ويت بد زبان اے نبی کته بد زبان ہے فظ هغه کسته ویلې کی چې غلط الفاظ استعمالې پاره خبره کې کنزلی او بده ردی او بد اخلاق غلیظ القلب او سخت زړه والا وي غلیظ القلب اے نبی جبه دم غلط وي او زړه دم سخت وي لن فضو خام خاد مرګری و تس نس شی وي من حولک استانه غیر چا پیرا دا مرګری نو ټول تختی دی یو قسم به استاس غالا نه رات او چون کی تاسو نرم ني اخلاق هم خولي دي جبه دې ډیره مزیدار ده زړه کی چا سکینه بو ساتي نه ټول مرګری سره مینا کوي در باندې راغوند ځکه ردیس انسان خواره څوک نه راځي چې جبه خراب وي کنزل کې او دګل کې جنګ او جګړه بد اخلاق انسان په هغه څه کوي. اے نبی نبی سره صاحب اوس خپه دی کنه هلته حکم مات شوی دی مرګ ورنه خپه دی ګور زما حکم مات شوی دی ولې دې چل شوی دی نو اوس الله خپل نبی ته خیر دی معافي وکړه مرګ او بخنه ولا تم غواړه دعا مو دا وکړه چې الله وي بخښي. ګوره صحابه کرام الله رب العالمین یې صحابه سره ناشنا مینه کوي نبی ته وی معافی و توکا او بخنه ولا وغواړه او مشورې به مو سکه ګور آینده لپاره په کارونو د دین کې فاعف عنهم نو معافی کو دوی ته زمانه لري واستغفر لهم او بخنه غواړه دوی لپاره وشاورهم فی الامر او مشوره کو دوی سره په کارونو د دین کې. دلته امر نه مراد دی امور انتظامیه یو دینی خبره انتظامی امور ایکو سم مشوره کو پکملار لار شو سن چلو کو ستر تیم چ خوشالی کی مرګری مشورې تی الا او فیذا عزمت کله چ بیا تقصد کی دی یو کار فتوکل علی الله نبی اذان اس قار ف الله باندې مرګری سم مشوره وشو لو قصد دی یو کار په الله به توکل کوا کار کوا ان الله یقینا ان الله يحب المتوکلین من کید توکل کون کو سرا سوک چ په الله ځان سپاری ینصرکم الله دا د مخکې لپاره دلیل الله لپاره په الله باندې توکل ولې ضروری دی ځکه ینصرکم الله که چرته مدد وکړي تاسو سره الله فلا غالب لکم نو بیا څوک زورور نشته دی په تاسو باندې چې الله مدد راغلی په باندې څوک نشي زورور کې خو یاد ساته و ان یخذلکم او که الله ستاسو مدد پریدي تاسو شرمندگی او مدد دله پریدي خذلان ویل کېږي ترک النصر که الله ستاسو مدد پریدي فمن ذا الذي نسوک دی بیا هغه کس یې انصرکم چې تاسو سره به مدد وکړي من بعد رسو د خذلان د الله نه من بعد من بعد خذلانی پس د دینه چې الله تاسو شرمی او مدد دل پریدین سب من به مدد وکړي سب نشي کوي. وعلى الله خاص په الله باندې فلیتوکل المؤمنون ځان دی وسپاري مؤمنان.